حرکاتو زن اور خان وزیر د موجوده حکومت نه د پی ڈی ایم نه دا مطالبه کا چې مهرباني دا وشي د شمالي وزیرستان متاثرین سره چې کوم ظلم جتای کیږي هغه دا بند کړئ شي په حقیقت سره د شپې ژوې کولنه د شمالي وزیرستان متاثرین چې د کوم مشکلات سره مخ مخ دي هغه د حد نه بهر خبرې دي خو نن یو بیا تاسو ولیدل چې په دا سخته ګرمۍ کې د بانی پاروډینا په سوینه متاثرین وروتلی وي مطالبه یې وکړه د موجوده حکومت او د پی ڈی ایم نه چې د وکول نه کیم پہ کا جو کیم رشن متا ملا ود پ کیم لیا پا دا ملا ویجی پتا کې دا بدلون نور والی کچر د میستر دا خبره ونه منل شو میر مجبوری نور میش په سوینه خلک ورو دلی وی خو سابو میش په زرینه خلک ورو وزید د بنینا پېښور د پېښور نه اسلام آباد برا میرو دا احتجاج هغه پر جاری سوتی چې څه پرا د میستر دا مطالبه منل شوی نه وی نرزدا ویای چې پاکا سره یو طرف تک سوچ وکې لګ ډون دای بیمورې دی بل طرف ته سخت ګرمي دو بل طرف ته دا متاثرین عوام د دغه خور بچون دي او دمر سخت مطالبه نه دونی ولي چې هغه منل نه دو زه دا ریکوست کوم موجوده حکومت ته مهرباني دا وشي دا مطالبه دا منل شي او زه دا خبره وسره دا ویایم چې د پولنا کیم وخت طرف ته خلک دی د حدود نه د افغانستان په سیمه کې پروتا په خیس په ورګین په لمن کې چې کیم خلک پرتا دی هغه ته ډیره سخته سخته نه سخته مسله دا دو چې لیار باندې زه دا ویای چې کچیر د دغه خلک سره دا غ سلوک او دا غ سکون د دې پر دا غ سکون دی چې دا ملاو شي چې دا لیار کولاو شي نه راځي به کاوله تا د دې یوای وا خبره او پلاټو هغه ډېر سخت دی چې هغه خلک ته کوم مشکلات سره د کوم تکلیف سره او په کوم لو د ژوند تیروي په کومه نمونه دی سوړه په کومه نمونه دی غرمه دوه دوه ورځې د دې د روټۍ نه ملاویږي او اته ډېر جو تکلیف سره مخ مخ دی خو زه دا ویایم چې که دی ته د اونل یار شولا مثال د اغاسته ګلم خون شولا او دا چې کوم د حدود سره تړلې لارې دي کچر دا د خلکو د پوره کولاو شي یو دا د پوره یو د سکون خبر اوی زدا ورو کښ کوم موجود حکومت چې دا غلیار دا کولاو شي او دلته متاثرین دا خو په دغه سوچ کې پروت دی په کڅ سره د ډېر وخت نه د دا سوچ و چې یاره د موجود حکومت نه ومستا یو دا سری لیک ملاویږي چې موږ به یاد سوتي خو هغه سره خو د ډېر وخت نه چې څمره هم واده شوی دی یو واده او سرتنه درسدلی ډېر چې ته ګیلا لري چې هغه د ډېر وخت نه محروم دي په هر لول په شمالي وزیرستان کې د نن ورځې پر نه روډي نه شته نه سپتالي نه شته نه مدرسې شته هغه ځای کې کم از کم موبایل سروس کوم دی دا خو نن په دنیا کې زوی یې چې ځي و جی طرح سدرای دی په شمالي وزیرستان کې 60% داسې خلک دی چې هغه ځای کې موبایل سروس نه شته د نت سروس نه شته زه دا ویای چې په دغه باندې دا غور وشي هغه خلک ته وګو ته روکېشت د هغه مشرونه دغه حکمرانونه نه دغه مطالبه کو چې دغه خلک کی مشکلات کی تکلیف او دې ویني چې دغه بیا د دې په خبره باندې حل کیږي غو دې کدا خبره غزي کو کو ته دې مسلو زوی چې چا په خپل باندې دغه خبره حل کیږي کو وی کو دغه و د دد پورا ډیر خوشلی وی الله پاک وو او د تکنی وی په ورکو دخل د ډېر جوت مشکلات سره مخ مخ ته آر خړای د سوچو کو په خپل ګروان کې د ستر کې ټیټو کو آر خړای د وکسي خپل بچی ته د وکسي خپل ورونه ته د وکسي چې هغه د داسې مشکلات سره مخ مخ وي او هغه به څنګه مخصوص کوي دا نه یو ورځ دوه نه دوه ورځې نه کولی نه دي دا د ډېر وخت نه دا خلک د مشکلات سره مخ مخ ته دا خلک د خاص محروم پر دی زه قانون د دغه خلک یو ای وا خبره چړه په دا باندې د دمرا خبرې دی چې دا یو د ورځې کې سر ته رسیږي زه تا کوم مسج نه رټ نه ورځاو او زه موجود او حکومت نه یو بیا دا غارو کښټ کو چې دغه خلک کې ما مطالبه نه ولې دو دا سم مطالبه نه دو چې هغه د منل نه دو مهرباني دا وشي چې دا مطالبه ده یو منل شي دغه نه ناراضی تای خلک ونه درد دیږي ډېر مهرباني الله مو قدر من لره